چا دا یو رنگ ټوپۍ په سر کړې ده او چا دا بل رنگ. څوک اسلام غواړي او څوک انصاف غواړي، څوک د جمهوریت نارې وهي او څوک د قومیت. مخامخ خو مخالف کاریږي، دا سرمایدار او جاګیردار چې د سیاست په شکل کې مخامخ خو دا مخالف کاریږي، خو د پردې تر شا افسر شاهي جرنیلان او دا سرمایدار او جاګیردار د یو بد مذهبه پیر مریدان دي. مخامخ خو مخالف کاریږي، خو د پردې تر شا افسر شاهي جرنیلان او دا جاګیردار او سرمایدار د یو بد مذهبه پیر مریدان دي. دا ټول مریدان په یوه خلخوت خانه کې ناست دي، یوه خلخوت خانه ټول یو ورد او یو ذکر کوي، ټول دا یوه وظیفه پخوي، ټول په شریکه یوه وظیفه پخوي. دی خاصلې وظیفې دغه کې د دې یوه وظیفه دا ده په ځانې کوي چې موږ ته یې پام نه شي. دې ټولو څلور وړ وظیفه سر په ځانې کوي چې موږ ته یې پام نه شي. د اولس د ویښېدو پاسېدو او خلاصېدو ټولې لارې بندې کوي. په کړکېچن عدالتي قانون اوږدو مقدمو یې واړوي، د وکیلانو په ډاکه یې کوي، په ځانې کوي چې موږ ته یې پام نه شي. د صحت نظام ورته ګډ وډ کوي، د ډاکټرانو په ولقه کې ورکوي، د جالي دوا سازۍ اجازه ورکوي، ټول ناجوړه کوي، په ځانې کوي چې موږ ته یې پام نه شي. تعلیم دومره ورکوي چې تش لیکل لوستل کولی شي، منشیان دې جوړ کوي، د نظر خاوندان او پوهان دې مه جوړوئ. یو نصاب نه شل نصابونه ورکوي، یو شان تربیت او ذهن سازی مه کوئ چې قام نه شي، تشه ګڼه دوره شي. په ځانې کوي چې موږ ته یې پام نه شي. بجلی پې بنده کوي چې په ګرمۍ وتړکېږي او روزګار یې تباه شي. د بجلی د محکمې خلاف په چغو او احتجاج اخته کوي، په ځانې کوي چې موږ ته یې پام نه شي. د ټولې نړۍ نه قرضې واخلئ او سولې په دې او سود او سر یې په دې ورکوئ، ټیکسونه لګوئ او ګراني جوړوئ، محتاج یې کوئ، نهر یې کوئ، د لا د باد یې وباسئ چې سودایان شي، چې لیونی شي. په ځانې کوي چې موږ ته یې پام نه شي. د حقدارۍ او میرټ ځیل وباسئ، رشوت او سفارش ته لاره هواره کوئ، چې په محنت او قابلیت یقین ورک شي، چې مایوسه شي او د معجزې په تمه کیږي. په ځانې کوي چې موږ ته یې پام نه شي. په وړو وړو نوکرو روزګارونه یې مصروفه کوي، د چا نه ډاکټر، وکیل، استاد، کلرک، د یونین کونسل چیرمین، سپایي او پټواري جوړ کوي، د چا نه د ګاډو، ځمکو، د ټوکو، د چین د نینځکو بېپاري جوړ کوي، د چا نه بل داسې لوی وړکې کاروباري جوړ کوي. څوک په نشو دښمنو اخته کوي، څوک په غلاګانو او ډاکو اخته کوي، څوک زمیندار کوي چې نه مري او نه رغېږي. مصروفه به هم شي، د یو بل نه ګیلمن به هم شي، په یو بل به د احرام خورۍ الزامونه هم لګوي او لاسو ګریوان به هم شي. په ځانې کوي چې موږ ته یې پام نه شي. په مسلکونو یې وویشئ، دې خبر ته خاص ما کې په مسلکونو یې وویشئ، په عقیدو یې تقسیم کوي، په یوه کلمې راغونډېدو ته مه پرېږدئ. یو بل ته په داسې خشم او په دې شم ودروئ چې د یو بل جماعتونه ورته ګرجې ښکارېږي او نړول رغړول یې غذا وګڼي. په ځانې کوي چې موږ ته یې پام نه شي. د ګاونډي هېوادونو لخوا د حملې او سازشونو وره خړه جوړه کوي، د خلکو نه خپلې حقیقي مسلې هېرې کوي او کشمیر ته یې مخه کوي. د را د ایجنډانو ویره خوره کوي، دا افوا ګډه کوي چې په ولس کې هم د را ایجنټان موجود دي. وارخطا یې کوي او د یو بل نه بدګمانه کوي. په ځانې کوي چې موږ ته یې پام نه شي. زمونږ بچو خو په ایجسن، بیکن هاوس او اکسپورټ کې سبق وایي. د دو بچو ته چرته
د دې بچو ته د ولس بچو ته د دې مورنۍ ژبه چېرته سرکاري دفتري او نصابي نه کوي بیا خو به د خپل تاریخ تهذیب او وسایلو نه خبر شي قامي بیداري او ځان باوري به پکې پیدا شي په خېټه به ماړه شي په غټو سوکو به کېني زمونږ سیال به شي بیا زمونږ او زمونږ د بچو جغ ته کله سټ نیسي په ځان یې کوي چې مونږ ته یې پام نه شي ولس په خپلو خپلو سیاسي ګوندونو وویښئ دا خبره د ټولو لسته پراخه دغه مریدان چې ناست دي د یو بد مذهبه پیر هغه دې خپلو مریدانو ته وایي ځان ځان له پارټې جوړې کړئ په پارټو کې دا خلک وویښئ بیا یوه پیر بل ډله چې ده کنه دا خو ټول پیران دي اولیا دي دا بیا خپلې ډلې جوړوي وایي یوه پیر بل ډل گئی ولس ته په جوړغونې آواز وایي چې دا ملک د اسلام په نامه جوړ شوی دی د دنیا او آخرت کامیابي په اسلامي نظام کې ده مونږ دا نیکان صالحان پارلیمان ته ولېږئ چې شریعت بل پیش کړو چې راغلی بیا بل بل مټ هڅوئ غوړې جړې خورئ یوه پیر په یوه ډله د پاکستان د بقا او د آئین د تحفظ لپاره اندېښمنه شئ د جمهوریت او د ادارو د استحکام فکرمنه شئ د غریب عوام په محرومۍ او بد ورځ ساړوبې او غمجنه شئ د دې ناپوه خلکو غولول څه ګران کار نه دی ووټ ترې واخلئ او راځئ چې په شریکې قامي اساسې خرڅو په شریکې لوټو او سټو یوه پیر بل ډله د قام پرستۍ چرې چغارې جوړې کړي یوه پیر بل ډله څه لوکي د قام پرستۍ چرې چغارې او کوکارې جوړې کړي د زورنګ په لهجه قام ته وایي چې جیلم در نه هغه قام بوته او باسین در نه هغه قام ځان ته کو ګیس در نه هغه قام وتښته او کوینه در نه دغه قام په بډه کړه ژبه د دې نصاب ته دا قام نه پرېږدي او دفتر ته هغه قام ښه یو بل ته زاګه باګه کوي خې تیره ویره کوي په ځان یې کوي چې مونږ ته یې پام نه شي اوس خدای مه کا خدای دې نه کړي د شیطان غوږونه دې کاڼه وي که چېرې په ولس کې څوک یا په مونږ کې څوک زموږ خلاف عدالت ته لاړ شي نو وارخطا کېږئ مو دا مریدان خپلو کې لګیا دي ښه که جټ د قاره سور شین او برهم شي او د خلکو دا خیال چې حالت به اوسی نه سم شي خو په بله پیښې کې به هم دغه ملزم په عزت سره بری شي او نور به پاک مانځي شي خدای مه کا خدای مه کا زما په خوله کې خاورې که چېرته په ولس کې څو کسان زموږ په چال او چل پوه شي او څو ګنګوسې او پوسې شروع کړي نو د وردۍ او بې وردۍ دا جمله واورئ جي نو د وردۍ او بې وردۍ ملېشې پې ور واچوئ د چا دینداري شکمنه کوي او د چا د ملک سره وفاداري شکمنه کوي چا ته غدار وایي او چا ته د مودی یار وایي چا ته مرتد وایي او چا ته اسې بد رد وایي څوک په دین وژنئ او څوک په آئین وژنئ په ځان یې کوي چې مونږ ته یې پام نه شي د الله په مانه